بیگونه اوزا د یو وخت کیسه ده. په یو کلی کې د سلطان او خان نوم باندې دوه ورونه وو. د سلطان واده شوه و او د سلطان یو بچی هم و. سلطان او خان کور کې یوه اوزا ساتلی وه، خو د هغې وزې ګیډه باندې یو بچی و. خان به بهر محنت او مشقت کولو، سلطان څه کار نه کولو. سلطان به صرف دغه ارمان و چې زه خو خوراک وکومه. ای بیګم، زه وږی یم، څه دې پخلی دي؟ واښه، چیکن او کمیشه؟ نه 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 سلطانه، ډېر څه مې پخلی دي. ټینډي، الوګان، پتنګړ، ګوپې، ستا سر. بس بس، د ټینډي، الوګان، پتنګړ، ګوپې ورنه اوباسه، زما سر راواخله. نه، محنت خو کوي، خو چرته غوښه مې ورنوه نه لیده. صرف الوګانو باندې رایخی دی او زموږ ګیډې په الوګانو باندې شنې کړلې. ستا د ناشکره څېره ورکه شه، تېر خور غوندې ناستې سړی لږ کار روزګار وکړي. تا ته چې دغه تیاره میلاوېږي، په دې لږ شکر وباسه. په دې وخت کور ته خان راشي، ورسره لاس کې تور بانجان هم وي. راشه که تاودېږي، موږ د غوښې ارمان کوو او دیره ته دشمنان راوړلو. دشمنان؟ ولې سلطانه، ما ته بیا ول ویلي وه چې لږه غوښه راوړه، بیا خو ما غوښه راوړله. خانه ته دا پرېږده، ولاړ شه کمرې ته، دمه وکړه، ته به ستړی وي، د دې په زول خبرې نه ختمېږي. د خان تلو سره اهې وزې اواز شروع کړو. اری یو خو دغه وزا ډېره په زول ده، چرته خړې چایمې ورنوه نه څکلې. صرف بې بی ته یې پرېږده وه، زه خو وایم دغه وزا به خرڅه کړو. څه پلاره، تا وزا یې وزې ته واړوله، دا پرې نه خرڅه نه کېږي، دا زما وزا دی. ته غلی شه، د وزې بچیه، که زه دغه وزا خرڅه کړم نو بیا به در باندې لږ خوراکونه وکړم. نه نو اوس ستا دې وزې ته خیال شولو، د دې وزې په ګېډه باندې بچی دی، دا خو بېخي نه خرڅوو، بیا چې د دې باره کې سوچ هم ونه کړي. سلطان هغه نه بهر لاړ شي. بیا یو ځای کې ملګرو سره کینی. سلطانه څنګه خپه یې، که بیا دې کور کې جنګ کړی دی؟ نه نو اوس څه وکړم، د کور خبرې درته وکړمه چې ما سره څه شوي دي. او بالکل، د کور خبرې راته وکړه، په دې باندې څه کېږي کوای کې. ګجره، دې دنیا کې تر ټولو بیکاره انسان هغه دی څوک چې د کور خبرې بهر کوي او بهر خبرې کور کې کوي. نوره غلی شه. واجی وا سلطانه، مې څنګه خبرې واورېدلې، خو زه دا خبرې پرېږده. نن مې ډېر زبردست خوراک وکړلو، پنځه قسمه غوښې وې، شپې قسمه سالن موجود وو. اری یار، ما خپله ډېر زبردست خوراک وکړلو، لس دیګه خو سیره پلاو، ورسره کباب هم موجود وو. اری یار، د تاسو چې کوم خوراک کړی دی، داسې خوراک ته خو زه سترګې هم نه غړوم. ما خو الوګان نه غلط شوم، ما خو د سرو زر غوښه وخوړله. ما چې کومه غوښه وخوړله، د هغې غوښې یو کیلو پنځه کروړه روپۍ قیمت لرلې. بس بس سلطانه، دا دروغو هم یو حد وي، ته خو بیخي پاسه اسمان ته وختې. په دې وخت مشرف راشي. ای واورې، زما ارمان سیټ را لیږلی یم، که چا سره وزا وي نو د صدقې دپاره یې ورنخلي. نه، دا موږ درته د وزو ټیکهداران لیدی شو چې ته موږ ته راغلی. ما خو صرف تپوس وکړلو که وزا وي، که تاسو دغه خبره جنګ ګڼئ نو بل چا نه به تپوس وکړمه. مشرفه، ما سره وزا شته دی، ته دلته کې ودرېږه، زه کور ته ځم پوښتنه کوم که وزا خرڅوي. خو ارمان سیټ وزا څو پرې خلي؟ سلطانه، هغه ویل په هر څومره وي خو وزا راواله، څه لږه ښه وزا وي. نو بیا ټیک دی، ته ودرېږه، زه اوس پوښتنه کوم. سلطانه ته لاړ شه کور ته، زمونږ یو ځای کې کار دی، هلته کېځو. بیا سلطان کور ته راشي. خان ورورا، زما ګران ورورا، یې قدردان ورورا، ارمان سیټ د صدقې دپاره وزا خلي، زه خو وایم دغه وزا به ورباندې خرڅه کړو. واجی وا، نو اوس د دې وزې ته غله شوې چې دا خرڅه کړي او بیا د دې پیسو باندې ښه خوراکونه وکړي. د دې وزې خرڅوالې سوچ هم ونه کړي، ځکه چې د دې په ګېډه باندې بچی دی. نو بچی دې وي کنه، موږ ته صرف پیسې پکار دي. پیسې ارمان سیټ وایي چې څومره روپۍ غواړي، زه بې درکومه، خو چې وزا ښه وزا وي. سلطان هغه نه لاړ شي. بیا بهر مشرف ته وایي.
سلطانه تا خو زنر وستله که زنه خرڅوي مشرپا وزه خرڅوو خو یوه خبره ده دا څه خبره ده ما ته ووایه اصل که خبره دا ده موږ سره چې کومه وزه ده هغه ډیره غټه ده که څوک در سره هغه وزه وګوري نو په نظیر به شي که ته موږ نه وزه خلې نو ته به د شپې دلته کې راځي او زه به درته وزه را وباسم ښه نو وزه دومره غټه ده چې څوک یې په نظیر کې بس ټیک ده زه د شپې درته راځم زما سیړ چې غټه وزه وګوري نو ډیر زیات په خوشحاله شي بیا ماښام وخت شي خان خو بیا وله وي نو سلطان اوزا کورنا روانه کی بیا بهر اوزا مشربتا ور کی ماشالله ماشالله دا خو ډیره غټه اوزا ده د دې څومره روپۍ درکوم مشرپا مو خو دغه اوزا نه خرڅوو خو زموږ مجبورۍ دی دې د وجې دغه اوزا درباندې خرڅوومه تا ته به دغه اوزا 1 کروڑ روپۍ درکومه څه 1 کروڑ روپۍ ښه نو داسې وکړه یو غټه تیګه روانه او ما په سر باندې ووهه ستا دماغ خراب دی که غواړې 50,000 روپۍ درکومه اری یار ما نه غلطې کې ووتلو بس ما ته 50,000 روپۍ راکه اوس دې د انصاف خبره وکړله اول خو دې زما زړه پیل کړی و سلطان اوزا خرڅه کی بیا سبایی وقتی شی خان اوزا وګوري نو اوزا نوی موجوده اری انکل زما ول اوزا زشوله پرون خو دلته کې موجوده وه بچه پته نشته چې چرته لاړله که چا غلا کړله بیا سلطان او خزا بهر راشي سلطانه وزه خو نشته دی چرته دی تا خو خرڅ کړي نه دی دا څه به قواس کوي زه به ولې وزه خرڅوم زما دماغ خراب دی پرون خو دلته کې موجوده وه سلطانه ما ته خو ستا کار لیدی شي تا ورته پرون هم سوداګر راوستلی و ما ته خو ښکاري دغه کار د خان دی خان وزه خرڅ کړي دی او تور په ما لګوي چې زه به بچ شوم په دې وخت مشرف راشي ورسره وزه هم وي اری وزه خو دغه دی دا ته چرته بوتلی وه نه نو تاسو کې شرم نشته دی چې تاسو د بچي والا اوزا خرڅ کړي دی ښه درته پته وه چې دغه اوزا مونږ حاللوو نه دا اوزا درباندې چا خرڅ کړي دی موږ خو د دې اوزې خرڅول اراده هم نه ده کړې دا اوزا ما باندې سلطان خرڅ کړی دی او زه ورته بېګا پرون شپې راغلی وم وا سلطانه دومره پرې ګڼکپ وختلې لږ شرم وکړه شرم ارې خانه ما معاف کړې ما نه غلطي وشوله غلی شه ته هرې کیسې کې دغه خبره کوې چې ما نه غلطي وشوله ما نه غلطي وشوله خو بیا هم هغه سلطان یې دومره سزاګانې درته میلاو شي دینه لږ څه زده که کنه ارې خانه ما ته پته ولګېده که هر څومره دروغ ووایې خو یوه ورځ هغه دروغ ښکارېږي بس دوستانو د ها کهاني دغه پرې وه که تاسو د ها کهاني خوښه شوې وي نو دا درسره لایک یې او چینل سبسکرایب کړئ بلې ویډیو راتلو پرې د لوی الله په امان